السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خدای کمنٹ کړه ډاکټر صاحب, زما یو کالو شو خېټه منټی کیږي, یو ټی آی ورسره کیږي, بل لګ بل خطر هم د مرز زمانه زما کوروال ته ترانسفر شوی دی. ډیر یې ستړی کړم, برای مهربانی رهنمایي وکړي. دا غیرور ته بزده ویم چې یو کالو شو تاسو خېټه نټی کیږي, د دې شاته بلا شه وجه کیږي, تاسو ته چې کوم نه نوسیلیک ډیزیز ورته ویل شو غم کې دی شي, د دې نه علاوه تاسو تاسو انټسټاین کې تاسو کومو کې مختلف قسمه انفیکشنز اغم کیدی شي, د دین علاوه انټسټاینل ټی بی, ډیر سیزونه کلمو ټی بی چورتم په پښتو کې شو, کلمو ټی بی کوم داسې کیدی شي, د ډیر سیزونو سره د رخیټ د خرابېدو تعلق دی. بعضی ټایم کې مریض ته آی بی ایس وی غنه شي ډایګنوز کولای, یا د خبره نشي کنفرم کولای, یا ډیر خلک ډایګنوز نه کی مس ډایګنوسس وشي چې را د آی بی ایس ته کنه. آی بی ایس کوم اکثر آی بی ایس چې کوم ډی وی نو آی بی ایس ډی کې هم خېټه خرابه وي او ټکیږي نه. میڈیسن سر فار دا ٹائم بینگ لگ ریلی فریش دوئی سنگ ختم شی بیا ماغه مسئله شی دغه وجه کې دي شی ملټیپل ریزنز کې دي شی بل دی یو ٹی آئی خبر تاسو په چر مات یو ٹی آئی ده او زما د وجه نه زما می سیستم هم لکه مطلب دغه کمپلیکیشن شوی دی یا دغه انفیکشن سپریډ شوی دی. نو پرې خبر باندې ورور می ځان پوی ک لکه موستلی پدې کې ایس ٹی آئی ورته مو وی سیکشوال ترانسمیټډ انفیکشن چې کوم وی یا ایس ٹی ڈی سیکشوال ترانسمیټډ ڈیزیز چې هغه د یو پارټنر نه بل پارټنر ته ترانسمیټ کېدی شي تھرو سیکس یا په مختلفو ژبانه. نو بای دی وی تاسو کوشش ته وکړئ تاسو به یو اسان سلوشن وکړئ, تاسو لپاره دا بهتره ده. تاسو کمپلیکیشن چې څومره دي چې تاسو کوشش وکړئ تاسو چیرته نږدې قریبي ښه هومیوپیتک ډاکټر وګورئ چې لار ځوي ته کوم نږدې وي هغې له ورشه, هغې به ستاسو چیک اپ وکړي, ستاسو د بیماری ډایګنوسس به وکړي, پراپر طریقې سره انویسټیګیشن به وکړي, ملټیپل انویسټیګیشن په دې کې کېدی شي. په دې کې موږ وی ڈی آر ایل چې کوم سیفلس دی د هغې لپاره وی ڈی آر ایل ټیسټ موږ کولی شو, په دې کې زموږ سره یورینری یا دغه شان نور ملٹیپل ٹیسٹونه کوم نه هغه کې دي شي, یا د ټیسټونو د ټایم سره د استاد بیماری متعلق وي, د کې چې ستا پراپر کیس ټیکینګ وشي, هیستوري وغه شي, دا غي په بیهاف باندې ته انویسټیګیشن پکړ دی, بعد دا غي نه ته ټریټمنټ پکړ دی. امید دي چې ان شاء الله الله پاک به شفا در کې, ایست مشکل خبر نه او مهرباني دا وکړه کته د نور علاجونه تنګ شوی نو کم قریبي ښه هو په تک ډاکټر وی غي لور شي, نو وساسو چې کپ کې پراپر ته کې سره به تاسو ټریټمنټ وکړي ان شاء الله الله پاک به شفا در کې. جزاک الله.